لویه مهربانه څښتن په سترنامه د ډلی افغانستان چینل درنولیدونکو او قدرمنو کتونکو نننۍ خبري مجلې ته ښه راغلاست. ورځ یکشنبه د فبروري 6مه نېټه. په پیل کې د خبرونو سرټکی. سردار داود خان روغتون کې د برېښنایي ویلچرونو د ویش لړۍ پیل شوه، او پوهنې وزارت وایي چې ډېر ژر به د نجونو او هلکانو ښوونځي د زده کوونکو د تدریس پر مخ پرانیستل شي. او د هوا پیژندنې اداره د معلوماتو له مخې په لاندې ولایتو کې د اورښت، واورې او سیلابونو پیښېدو اټکل شوی. د سالنګ لویه لاره د ترافیکو پر مخ پرانیستل شوه، او یونیسیف وایي په افغانستان کې د ښوونکو سره د دوو میاشتو لپاره هر میاشت 100 امریکایي ډالر مرسته کوي، او ننګرهار کې سلګونه بې ځایه شوو کورنیو سره مرسته وشوه. چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو تر اخیره وګورئ. اوس راځو بشپړ خبرو. سردار داود خان روغتون کې د برېښنایي ویلچرونو د ویش لړۍ بیا پیل شوه. د شهید سردار محمد داود خان په روغتون کې د تیرو اوسني نظام معیوبینو ته د برېښنایي ویلچرونو د ویش لړۍ پیل شوې ده. د ویلچرونو د ترکیه او یو شمېر نورو هیوادونو په مالي ملاتړ چمتو شوي دي. او بل خوا د پوهنې وزارت وایي چې ډېر ژر به د نجونو او هلکانو ښوونځي د زده کوونکو د تدریس په مخ پرانیستل شي. د دغه وزارت ویان عزیز احمد ریان ویلي چې راتلونکي تعلیمي کال به د حمل میاشتې په لومړۍ نیټه پیلیږي، او د نجونو د زده کړو لپاره یوه طرحه جوړه شوې چې په اساس به یې د نارینه او ښځینه زده کوونکو ښوونځي لپاره د درس وخت او یا هم ټولګۍ بیل وي. او بل خوا د هوا پیژندنې ادارې د معلوماتو له مخې په لاندې ولایتو کې د اورښت، واورې او سیلابونو پیښېدو اټکل شوی. په هرات، بادغیس، فاریاب، سمنګان، سرپل، غور، اروزګان، دایکندي، غزني، بامیان، میدان وردګ، لوګر، بغلان، پنشیر، پروان، کاپیسا، نورستان، کونړ او سالنګونو کې سبا او بل سبا د واورې، بارانونو، اورېدو او سیلابونو راتلو اټکل شوی. او د سالنګ لویه لاره د ترافیکو پر مخ پرانیستل شوه. د سالنګ لویه لاره نن له غرمې وروسته بیرته د ترافیکو د تګ راتګ پر پرانیستل شوه. د یادونې وړ ده چې یاده لاره د تیرې شپې راهیسې د واورو د اورښت او توپانو له امله د ترافیکو پر مخ تړل شوې وه. درنو لیدونکو، د بشپړ او دقیق خبرونو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو هم در سره شیر کړئ. مننه.